السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګرانو کتونکو، د الله تعالی د رحمت او د هغه د پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مبارک سنتو کې د ژوند د هر ستونزې او د پریشانۍ حل موجود دی. نن به په دې ویډیو کې مونږ د دوو مهمو مسنون عملونو په حق خبرې کوو: صلات الحاجات او صلات التوبه. دا منځونه نه صرف د الله تعالی قرب حاصلولو ذریعه ده، بلکې د پریشانو د ختمېدو، د ګناهونو د معافی او د زړه د سکون د پاره هم ډیره موثره ده. موږ به د دې منځونو اهمیت، احادیث، طریقه او دعاګانې په تفصیل سره بیانو. الله تعالی دې موږ ټولو ته د دې د عمل کولو توفیق راکړي. اول به د صلات حاجت خبره وکړو. دا مونځ هغه وخت ادا کیږي چې کله بنده د الله تعالی نه کومه خاص حاجت غواړي، لکه بیماری نه شفا، د بیروزګارۍ مسله یا د کومې بلې ستونزې او د پریشانۍ حل. دا مونځ د الله تعالی طرف ته د رجوع ډیر ښکلې طریقه ده. په احادیثو کې د دې بنیاد موجود دی. حضرت عبدالله ابن ابی اوفا رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: چا چې د الله تعالی نه یا د خلکو نه کوم حاجت غوښتنه کوي، نه هغه دې په ښه شان اودس وکړي، بیا دې 2 رکعاته مونځ وکړي، بیا دې د الله تعالی حمد او ثنا بیان کړي، بیا دې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم درود ووایي او دا دعا دې ولولي: لا اله الا الله الحلیم الکریم، سبحان الله رب العرش العظیم، الحمد لله رب العالمین، اسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنیمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هاما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمین. دا مونځ د الله تعالی رحمت راکاږي اور پریشانیاں اسانوي، ځکه چې الله تبارک وتعالی فرمایي خپل رب په عاجزۍ او په پټه توګه وبلئ، بېشکه هغه د حد نه اوړېدونکي نه خوښوي. د صلات حاجت مکمله طریقه دا ده: ښه او مکمل اودس وکئ، د سنت مطابق په زړه کې نیت وکئ: زه د الله تعالی د پاره 2 رکعاته د حاجت مونځ نیت کوم. دا نفل مونځ دی، هر وخت کیدی شي په غیر د مکروه وختونو نه، یعنی د نور راختو په وخت کې، زوال او د ډوبېدو په وخت کې نه کیږي. تکبیر تحریمه ووایئ، الله اکبر، او مونځ شروع کړئ. په اول رکعت کې سوره فاتحې نه پس کوم یو سورت هم ووایئ. دویم رکعت هم دغه شانتې ادا کړئ. سلام نه پس کینئ، د الله تعالی حمد او ثنا ووایئ، بیا درود شریف، پورته ذکر شوی دعا ولولئ، بیا خپل حاجت د زړه اخلاص سره بیان کړئ. دا مونځ په پوره یقین سره ادا کړئ. اوس په د صلات توبې خبره وکړو. دا مونځ د ګناهونو نه د توبې او د الله تعالی طرف ته د رجوع دپاره ادا کیږي. ډیر وخت ستونزې او پریشانیانې د ګناهونو په وجه راځي، نو توبه د ټولو غوره علاج دی. الله تبارک وتعالی فرمایي: ای مؤمنانو ټول د الله طرف ته توبه وباسئ چې کامیاب شئ. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: کله چې بنده ګناه وکړي، بیا په ښه شان اودس وکړي، 2 رکعاته مونځ وکړي، د الله تبارک وتعالی نه معافي وغواړي، نو الله تبارک وتعالی به معاف کړي. د صلات توبې کولو طریقه دا ده: تازه او مکمل اودس وکړئ، په زړه کې د ګناه پیمانتیا پیدا کړئ، نیت وکړئ: زه د الله تعالی دپاره 2 رکعاته د توبې مونځ نیت کوم. په اول رکعت کې سوره فاتحې نه پس سوره کافرون لوستل مستحب دي. په دویم رکعت کې سوره فاتحې نه پس سوره اخلاص. د سلام نه پس کینئ، حمد او درود شریف ووایئ، په عاجزۍ سره توبه وباسئ او دا دعا ووایئ: اللهم انی استغفرک و اتوب الیک. په خپلو ګناهونو اقرار وکئ او د بیا نه کولو په ښه اراده وکئ او د پریشانیانو حل دپاره دعا وکئ. دا مونځ د الله تعالی رحمت دروازې کولاوي. ګرانو کتونکو، سوره حاجت او سوره توبه د الله تعالی هغه مسنون عملونه دي
چې د پریشانیانو د ستونزو په ختمولو کې د ډیر اثر لري. دا منځونه په پابندۍ سره ادا کړئ. الله تبارک وتعالی باندې مکمل یقین وساتئ او صبر وکړئ. الله تعالی دې زمونږ ټول حاجتونه پوره کړي، زمونږ ګناهونه دې معاف کړي او زمونږ ستونزې او پریشانیانې دې ختمې کړي.